تقدیر څه شی دی؟ ډېر ملګري د تقدیر په مسله کې حیران دي چې تقدیر مخکې نه الله تعالی لیکلی دی، څوک نیکبخته او څوک بدبخته، نو به د عمل کولو ته پکې څه ضرورت دی؟ او تقدیر چې الله تعالی یو بنده پسې څه لیکلی دی، ګنې دا مجبوري محض نه شو، دا خو الله تعالی ته بس دغه شان کار لیکلی او دا به یې کوي. کوشش کو چې انشاءالله د تقدیر مفهوم قرآن د آیاتونو د نبوي احادیثو په رڼا کې تاسو ته بیان کړم. د ټولو اهمه خبره دلته دا ده چې دلته دوه الفاظ په حدیثو کې ذکر کیږي، یو ته قضا وي، بل ته تقدیر وي. اکثر علما خو فرمایي دا تقدیر او دا قضا دا الفاظ مترادفه دي، یو معنا لري. او بعض علما فرمایي چې نه، قدر هغه اجمالی خاکه ده چې الله تعالی په ازل کې لیکلې ده، د انسان د پیدایش نه 50,000 کاله مخکې د پسې لیکلې شوې ده چې دا بنده به دغه عمل کوي. او حدیث کې راځي چې الله تعالی فارغ شوی دی د یو بنده نه. ان الله عز وجل فرغ الى كل عبد من خلقه من 5 من اجله وعمله ومضجعه واثره ورزقه. الله تعالی د هر بنده دا 15 اشیاء مخکې نه لیکلي او الله تعالی نه فارغ شوی دی. من اجله مقصد دا دی چې د مرګ به کله وي، کله به دا مړ کیږي، په کوم ځای کې به دا مړ کیږي او په کوم سبب به دا مړ کیږي، د ګولې په سبب باندې، د ماکې په سبب باندې، د مرض په سبب باندې، د سیلاب په سبب باندې، د اور، د هر څه الله تعالی د مخکې نه لیکلي دي. وعمله چې دا به په دنیا کې کم عمل کوي، دنیاوی اعمال به سوي، د دنیا شغل او کار به سوي، او نور نیک اعمال او یا بد اعمال به د سوي، د هر څه الله تعالی لیکلي دي. ومضجعه کې یو مقصد دا دی چې د اوسېدو به کم ملک، کم خار او کم کور او کم ځای وي، یا په کم ځای کې چې دا پروت دی هلته به د نڅا وځي، په هسپتال کې یا کور کې یا بل ځای کې. واثره د اثر دا به د کم ځای نه واپس کېږي الله تعالی نه، کم ځای کې به د باندې مرګ راځي چې الله تعالی به تی روح علي او الله ته به واپس کېږي. ورزقه د رزق الله تعالی لیکلی دی چې څومره رزق په کم مکان او په کم ځای کې په کم واسطه به دا کم رزق خوري، دا هر څه الله تعالی د مخکې نه لیکلي. نو دې ته ویلی شي قدر او تقدیر، چې دا الله تعالی ته په اصل کې د دې بنده باره کې معلومه وه او معینه وه د الله تعالی په علم کې. د دغې وجه علما فرمایي تقدیر ویلی شي علم الله السابقه، د بنده په باره کې د الله تعالی د مخکې نه یو معلومات. لکه زمونږ په عوامو کې بعضې مشران وي، تجربه کار خلک وي، یو سړی وي هغه یو کار شروع کی، یو روزګار شروع کی، هلکه وایي ده کې مستقل مزاجي نشته، دا مستقل مزاج نه دی، دا کار سر ته نشي رسولی، یا دا د دې کار نه دی، دا د کار سړی نه دی، یاره یو میاشتې به وکړي او بیا مشکله ده که دا وکړي، هغه شان وشي میاشت نیمه پس هغه کار پرېږدي. یا څوک خارج ته رواني، دوبۍ ته یا سعودي ته یا قطر ته یا کویت ته د مزدورۍ دپاره، هلکه وایي دا د مسافرۍ نه دی، دا هلته کار نشي کولی، دا هلته وخت نشي تېرولی، دا د سفر هغه سختي نشي برداشت کولی، هغه شان وشي یو میاشت دوه پس هلته نه راوتښتي، هلته نه راواپس شي. د الله تعالی یو بنده ته دومره هوښیارتیا ورکړې ده، زیرکتیا یې ورکړې ده. نو رب العالمین خو د ټولو انسانانو نه ډېر اوچت دی، د هغه علم خو ډېر عظیم او لوی دی. نو الله تعالی د هر بنده په باره کې د مخکې نه دا علم دی چې دې بنده به څه کوي، که رزق به څومره وي، مرګ به کوم ځای کې وي، او د مرګ به په کومې واسطې باندې وي، دا هر څه مخکې نه الله تعالی لیکلي دي. نو دې ته ویلی شي تقدیر. او قضا ویلی شي په خارج کې د هغې وجود، د هغې واقع کېدل، چې دا یو کار الله مخکې نه لیکلی دی او د هغه وکړه، دې ته قضا ویلی شي. اسانه مونږ طلبا ته دا وایو، تقدیر ما فی ذهن ته ویلی شي چې په ذهن کې ستا یو منصوبه وي، او قضا ما فی الخارج چې په خارج کې هغه شان ته وکړي. توضیحات والا د دې اسانه یو مثال دا پیش کړی دی، یو انسان دی یو کور جوړوي، یو بلډینګ جوړوي، هغې دپاره انجینیر ته لاړ شي، یو نقشه جوړه کړي چې په دې طریقې سره به زه دا پلازه جوړوم، دا مارکیټ به جوړوم، دا کور به جوړوم، دومره کمرې په دې طریقې سره مخکې نه په یو کاغذ باندې هغه یو صورت او یو شکل یو نقشه جوړه کړي، او د هغې نه پس بیا
هغه باندې عملی کار شروع کی نو دا نقشه تقدیر دی او عملی کار کول دا قضا او فیصله ده. تقدیر نه انکار کول کفر دی. صحیح حدیث کی راځي نبی مهربان صلی الله علیه وسلم فرمایي صنفان من امتی دو قسم خلق دی. نبی مهربان صلی الله علیه وسلم فرمایي زما د امت ندی لیس لهما فی الاسلام نشتا دغه دوارو لرا زما په امت کې به پیدا کیږي نشتا دوی لرا په اسلام کې نصیب څه حصہ. دا خبر یاد وساتئ امت کې کافر هم راځي امت کې مسلمان هم راځي لیکن علما د دې تقسیم کوي یو امت الدعوه دعوت چې په لازم دی کافر تم لازم دی هغه د نبی پاک په امت کې دی لیکن امت الدعوه کې دی علما انبیاء هغوی باندې لازم دي دوی ته دعوت ورکړي. بل امت الاجابت دې ته مسلمانان وایي چې دا الله تعالی د نبی دعوت منلې دی دې ته امت الاجابت وایي. د دغه دوو ډلو هیڅ حصه نشته په اسلام کې یو ته مرجئه وایي او بل ته قدریه وایي. مرجئه څه ته ویلی شي دا یوه ډله وه چې انسان به مجبوري محض ګاڼه چې دا انسان مجبوري محض دی بس د پسې لیکلی شوي دي دا په دې باندې بځي د دین اخوا دې خوا نشي کېدی. انسان مجبوري محض ګاڼه د ده اختیار بالکل دته ثابتاونه او دا غلط سوچ دی غلطه خبره ده د کفر نظریه او عقیده ده. او دوی به دا خبره کوله چې انسان مسلمان شو نو دته ګناه نقصان نه رسوي او چې سره کافر شو دته نیکی څه فایده نه رسوي. بس دا یو دوی نظریه وه چې ګناه کبیره باندې انسان نه ګناهګاریږي بس ایمان لازم دی اعمالو ته څه حیثیت نشته بس ایمان لازم دی او بس وی نور چې څه کوي دا کوم عمل کوي دا اصل مجبوري محض دی. د دوی یو باطله نظریه وه او دا به درته وایم چې یو صحیح عقل هم دا نه مني ځکه ماته الله تعالی اختیار را کړی دی. اوس زه د کور نه راووتم او فرض منځ وخت اذان شوی دی زه جومات ته هم راتلی شم دا یو اختیار دی الله را کړی دی او زه بازار ته هم تلی شم زه د کېدی شم الله تعالی زه مجبوري محض نیم ګرځولی. یو حد پورې بنده ته الله تعالی توفیق ورکړی دی چې دا خپل هغه اختیار د خپل رای مطابق د خپل سوچ مطابق استعمالولی شي. بازار ته تلی شي جومات ته تلی شي پاسېدی شي د خوب نه او دس کولی شي او ځان برابرولی شي که کار ته ځي صحیح ده او ملک پرېږدي دا هم الله تعالی اختیار ورکړی. دا بنده به په دې خپل اختیار الله تعالی نیسي. لکه یو علما لیکي چې د انسان د پیدایش نه مخکې دا ملائک په دنیا کې وو عبادت یې کوو د انسان دپاره څه ضرورت و نو علما لیکي چې دا الله تعالی یو عجیبه حکمت په دې کې دا ملائک چې کوم دي دوی ګناه نه کوي دوی سره خواهش نشته دوی سره دا اختیار نشته چې ګناه وکړي. لا یعصون الله ما امرهم دوی د الله تعالی د حکم نافرمانی کولی نشي. دا طاقت الله تعالی نه دی ورکړی چې ګناه وکړي. او انسان چې کوم دی الله تعالی دته اختیار ورکړی دی دته خواهش ورکړی دی نفس او شیطان په مسلط شوی دی دا په خپل اختیار باندې چې کړه نیکی کوي الله تعالی دته ډېر خوشحاليږي ځکه دا اختیار غلط هم استعمالولی شي بس الله تعالی دته یو اختیار ورکړي لیکن دا الله ته پته ده چې دا زما یو بنده دی او نیک بنده دی دا به د خپل اختیار صحیح استعمالوي دا به جماعت ته ځي مونځ به کوي طاعت او عبادت به کوي دا به د خپل اختیار غلط نه استعمالوي نو دې ته ویلی شي تقدیر. دا الله تعالی ته علم دی د هر انسان په باره کې. او دویم قدریه هغه خلکو ته به ویلي چې تقدیر نه به انکار کو ویې نه لیکل میکل نشته یا به دوی زیات بحثونه په تقدیر کې کوله او کفر ته پکې ورسېدله یا کله کله به ویلي چې د دې نیکو اعمالو خالق الله تعالی دی او د بدو اعمالو خالق دا نفس اماره دی دا د انسان نفس او شیطان چې کوم موجود دی. امام ترمذی دا حدیث راخسته دی او حکم په لګولې دی چې حدیث غریب دی. بل حدیث کی راځي نبی مهربان صلی الله علیه وسلم فرمایي